Da, o gură, da... Și da, sine asti la că fachiran. Fachir pe cusă chinin asta. Da, sine asti. Au... Ci zvini, lurni... Da, mă, o, Predico que o abaó não tirou na chapra e o homo. Dele toca o sultão, bubra que eu não aprendi. Para dizer inédi. Que bom não chata, eu acabo na bíblia, a cadeira, a jamra louco. A cedera e zexa para o grama, a louco. A te betim vinda e rava no mambiata. E lá que o te betim nista drema, me acha onda se eu zoco as prida, herde. Odei da mas dura, é de hoje, nem chico, nem suco. مر گئے بدی عورز مل مکی جی خیال کوا دا ہر صد دنیا بپات کی جی خیال کوا مر گئے بدی عورز مل مکی جی خیال کوا مر گئے بدی عورز بسم اللہ الرحمن الرحیم ز قدر منو د دې بابا جان خواته راغلی د بابا جان سره زما ملاقات په رمضان پیکیج کې شو د هغه وخت ډیر زیات خراب او اوس لږه گزاره کړې ده نو ما دې ته دا ویلو چې راځه بس تاسو خواته خامخا درځم ځکه چې د دغه خبره کړې و چې په کور کې زیما او یو زما کور والا ده یعنی دا دې ده نو نن راغلو بابا جان وای کنه څنګه تیریږي یاره جی زمونږ کوم چې کوم دې ډیره زیاته غریبی ده خو بیمار یم د مزدورۍ هم نه یم او نور هم زمونږ د رزق ډیر زیات کار وران دي او دلته زمونږ چې کوم دې داسې زیم نشته دي چې یاره زمونږ یو کمرم جوړ شي او زمونږ علاج مو شي او زمونږ د خوراک هم څه بندوبست شي نو دې ټیم کې خو زه سم نشم کولی ډیر زیات مجبور یم دام د خپل غرو نه سره کبل چا سره زه به نو خدای نو ما هو دې پر دې کو کې ما ما نه تیرو نه چا پر یو خو ما دل ته کو سو ته ام بوبل کې نه پر دې پر دې زین نه دي که مو نه چا ته او کمره به ولا کړه دا جمرانو کو اوس دې زګ سفر ګرام نه لاو کو مونږه د قزرت نه چرته بیټریشت نه شیشته چې په ما زم چې کوم نه نه پوي هغه هم نه مونږ نه پیلی نه کار نه کوي ما خامون تیار کې ما ځګر مون تیار کې ما سپته مون تیار کې زه مونږ د یو شی پروګرام نشته دي نو که زه مونږ نه پاره تاسو څه چلو کړو تاسو به ډیره ډیره مهرباني بس دا بابا جان سی خبر زکه کوي دیله دا کوټه دا چا ورکړې د خودی کې نه کټشته نه پکې بجلی شته نه پکې پکې شته ما زکه دی خوروخ کل زکه چاغه کې تیار و نو ما ته پکې سخکارې دل نه نوس دا دروازه دا ټیم کې دا 2 بجې دی سره غرمه ده او اوریز راغله لغون دی بارانو شونه چې په دې وخت دی کې دا سي تیار ده نو دا ما خام مسخوتن بس حالي ادی پتا سنگ تیری گی زم بیمار ام کنا لا سنو خپم د می دی ها او د اډو کو ها او د سخرا پم او چې بچیم وین د خوابن مم بیا علاج کی چې بچیم نشته درې ما میا شوم دا سه او زو خواس پری د خیر دی او دې د مزدور اره او چې نش کولې سو کو بچی نشته دی بچیم د سره شی وینې دی از دا غو چې دا یو تیار روٹے تنا شکچارا کو کرو گین وسنا شو ادی دولت نو بغیر جون سین کی وی بس اللہ تیری رو رچ خودی نہ کین انسان بے سو کی اللہ نہ کی سلام شتا دین تا سو دوانا بس دغی سب پدی کوٹا کی ہر وقت بی بجلی بی پکی سلام شتا نو اللہ شتا ہاں کپیسی که کامری که داوی که ارسی آجی تاسو چی دا طول جون دو پا دو تیر که دا اولاد ارمان که دی؟ ولی نکو چی لگ بیمارشم دا کٹ بیمارشم اخده و بخو بیر آکڑی بی
لوټه خو به را تړک کړی و که ار سی نو دار لوټه خو خامخ خوراک وی کنه نو خدای چې دې کټ لال سو کې ونوړې روټه وړي دوه وخت ونه خور دریم وخت به خوري کنه نو وزا الله سرم دان او وزا الله فسرنا چې کښلو کو لا سپیم تړلی او بزان لیو ټیم په خو کو دوه ټیم په خانو کو نادی چې تخپلم نه جوړې بابام نه جوړ دی کار روزگار هم نشته د خوراک سکا کم څه ذریعه نشته نو بیا ژوند څنګه تیریږي پسله تیرې نو ما ته دا خلوی چې د چې کوم دی خلکو له دوکه مه ورکوه او ته خو مړه سم دمې نو هغه ما ورته ویل زه بس صحیح ده خیر دی بس تاسو چې وایي سم دمې نو بس صحیح ده زه بس سم دمې مه دا به زما یو دوکه دا کوي نو دا تر اوسه پورې ما ویل چې دا ما تر اوسه پورې لګیا وم او کار مې کولو نو هغه څه چلو کولی مې شو اوس زه داسې مجبور یم چې ما سره دا کوتک نه نو زه ګرځېدی هم نه شمه په ما باندې داسې یو سړي کرا چې پ داسې د سترګو رب کې زما دې کوناټي نه دي خپې ته سړي کرا چې دواړه خپې مې ودرېږي بس یو خپه مې داسې اوچته نیولې خو یو منټ وي یا دوه منټ وي بس هغه تکلیف را باندې تیر شي اوس هم چې تاسو له راتلمه کوټه کې را باندې رالو نو دا ټوله تر کوناټي خپې رانه نیولې وي نو ما ویل پته نه لګي چې دا به سمه سلې زه خو چې کوم دې ته نه ډېر زیات په عذاب یم که ازې ته وې چې یاره ته لږ داسې روان شه نو زه ویم چې ته به داسې ونوې چې دی بیمار دی او بس دا اچانک دا سړیکه را باندې راشي کوم لاس تم اړخ وړم ام را باندې راځي که کینم ام را باندې راځي چې کنډ نه کوزیږم ومم نو دا چې کوم دې زه بعدې وخت کې ورته یم ته راشه کنه زه خو ټیټی دی نه شمه داسې زه را واخله نو بس دا راشي هغه وایي مه ټیټېږه کنه نو بیا ورته تکلیف جوړېږي نو بس دغسې خبرې دي نو څوک ا دې کینه کینه دې دا بابا جان دا چې کوم خلک تاسو ته داسې خبرې کوي چې نا جوړ نه او اسوې دوی تا ویني نه دی ما ویني خو ما دې ته ویلی و چې تاسو تراغه پورې ما تار سوي لې شي چې ما کله امارې سریو کا کنه او زما کې نسخان په اسرائیل کې نو ما سم څار کوي ځکه چې زما یو غلط سړی ما دوه کبا سړی به ما کبدی سره کې زمان نسخان نو کنه بالکل د خلکو مخ کې متسمسار کې چې دا به غیرت او ګوره په دې لړګي باندې ګرځي دوه دې سم دمو او مل ک پکې وو نو بیا به تاسو څه کوي بیا خو په کاردار چې تاسو دونه ان کو پختو کې چې مال خو څه علاج کوي کنه نو هغه چې کوم دی هغه مړه نو بس اسی بس یو خندا غون تر پورې کې مل دمړه بس په واسه خیر دې خبره نه ده زما نه بابا جان هم ډیر ساده دی دی په دې زمانہ کې مده انکو پختو خبرې کوي بابا انکو پختو خو په خوا ته لید یا نو ولا بس تر تکي بعد وکړي بعد ز تا ته داسې يم کنه زبردست ستا سو هغه سکول مختدا دغه منظور سکول مختدا روزانه بتلمه په دې لړ نو ما پسې په موټر سایکل سوکرا روانو نو نه کې بیننول مراته بودري ته څنګه چل دېستا بيماري څنګه شو ډاکټر لته لې هسپتال ته تلې ما ویل لاړ به شو لکه ما داسې نه ویل نو چا به راله 500 روپیه راکړې چا به راله 1000 روپیه راکړې په دې باندې زموږ تر اوسه دا روژه تېره شوه اوس کله نه چې روژه تېره شوې ده بس خبره ولاړه خلک خو د روژې مسلمانان که نه ولاړه دغه قدرمنو دغه هغه خبره ده چې زه همېش له کوم او زه بار بار کوم چې زموږ په وطن کې د روژې مسلمانان ډېر دي دا مې درته روژه کې ویلو دا درته اوس هم ویم او دا به درته بیا هم ویم چې ګوره په روژه کې هر ماښام چې زه وینم نو بلا شي درستخوانونه وي بلا شي ارګنایزیشنز وي بلا شي خیریه بنسټونه وي او چې کله د اختر شپه شي نو هر څه ختم غریب هم ختم شي یتیم هم ختم شي مسکین هم ختم شي او نه پوهېږم چې دا خلک په روژه کې صرف نه پوهېږم په دغه خبره چې دا خلک صرف یو د ثواب د پاره یو کار ولې کوي ګوره دا خو باچا دی باچا سره لا د څه کم دی دا وګوره دا دې داسې ناست دي لکه فقیران فقیر په کوڅه کې نه ناست داسې ناست دي او چې زویني لورني او د ده دا مسله چې کومه ده دا د نیرو مسله ده د نیرو خو ځکه دا چې په کوم ښار کې ولاړ یم که نه پېښور کې دلته ټول دوه درې ښه ډاکټران دي نو چې دوه درې ښه ډاکټران چې بیا به د دې علاج څومره ګران وي
نو دل دا چې دیکم ایم آر آی یادې تا خو دې خبر چې په 100 روپۍ ایکسترا کیږي، بیا د دې دوایانې شوې، بیا د دې پرهیز شو، نو دله به دا بابا او دا دې به مې دې ته څنګه رسې؟ ادې الله دې در باندې آسانه کړي ښه صحیح ده، او الله دې در باندې آسانه کړي، او مونږ خپله منډه تړله وو ښه تصویر کی پریدم چې د دې د تصویر تاسو ته یاد وي، او ځان ته خپل مور پلار مخې ته ودروي چې الله دې نه کړي که سبا زموږ مور یا زموږ پلار په دغه رنځ کې اخته وي او داسې اوښکې روانې وي. ادې بابا دا سلګۍ تاسو نورې ګینې دلته ورباندې اوس حالات نور مر گئے بدی اور زی مل مکی خیال کوا دا ہر صد دنیا بپات کی خیال کوا مر گئے بدی اور زی